سلامونه د سن رایز افغانستان لیدونکو، هیله ده ټول روغ جوړ او خوشاله اوسئ. لیدونکو څنګه چې ګوري، نن موږ راغلی یو د کابل احمدشاه بابا مینا کې د ایوبی کرکټ لوبغالی ته. دلته به موږ تاسو سره خپرونه وکړو او جالبې شیبې به ولرو. که غواړئ چې موږ نورې خپرونې هم وګوري، په زړه پورې د کومیډي خپرونې، جالبه خپرونې، مره والکه دا چی کوي کټ کټ دا سر نه وې. نو لیدونکو دلته چې تاسو ګورئ ډیر ښایسته ګراوند دی. نو دلته اکثره د ملي ټیم لوبغاړي راځي. لو وای دا سبلا دی والکه پریم ده چې دلته موږ اناؤنس ورکو خپرونه ده کنه. کرکټ دی ګرم کاری کوم میدان دی وګورئ والا کپری دا گرم کاری چکے آغلتے ہو کدلتا خگوری چلتا کامرا دا ہم دا زیدہ ہم دا لہرہ دا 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 پیچ دے پیچ کی سڑا گرم کاری نکے چیتا کئی پیچ میں کیا کرکٹ کی گئی گور گرم کاری گرم کاری موے وکڑی رغا زور لری رازا چھ موتامی چکو بے بمزور آلتا معلوم شی آخوازا چھ زلتا خبرانا جو رو رازا موتا چلنج گو پرانا تیر شا رازا میچ ہو میچ وہ ہم بیچ شے ماتا گٹ چھے دا بس رازا پا پسمانی وہ پس دا خو زخه در نه غټم زکه زما ټیم چې دی قوی دی زما ټیم هم قوي دی زما دغه چیلنج تر هغه لمه دی خو خواتلم یو څوک ته چیلنج راکی او راځم اسمان صحیح دا لیدونکو تاسو خو ګورې دا خو زمونږ هم کار دی ټول عمر مونږ زوري وس دلته مرته پام نه و چې دام دلته راغله دی وس راغې زمونږ بس د کامري مخې ته کلا خو اتیر شکل دی خو خو زړی دی چې دا ځان په دې خبرونه کې داخل کې ویوالې زه په خبرونه کې نه یم نو سم د لیدونکو مو دا به شرط مو هه چې یو میچ بکاو او ورچا چې میچ وګټه مقابل ټیم به ورته یو پس په ډاله کې اخلي او غي کلم چې پس واغسته پغې کې به هم مونږ تاسو ته خبرونه وکړو. نو ملتیا مو کړی او د خبرونې په برخه کې ان شاء الله د ملي ټیم لوبغاړو سره هم مرکې لرو او همدارن حیرانون کې شیبې به هم په دې خبرونه کې مونږ سره وسینو. ملتیا مو کړی تر پای مونږ سره وسی. بیا هم خر اغلاس لیدونکو څنګه چې ګورئ وس مهال زه د کرکټ ملي لوبډلې دوه تکړه لوبغاړو سره هر یو شرف الدین اشرف او ظاهر خان سره ناستې مودي سره به وسو شی بي ټوکې ټکالې او غپ شپ لرو او امدارنګ د دوی په جن ژوند باندې بام خبرې ولرو والکه د خبر اورم پریدا چلتا مر کلر ولم زورت هیڅ منه پریدا ولا تاسو دا خو ځکه نو لیدونکو دوی سره به سو شی بي ټوکې ټکالې خپل خبرونه مرکو لرو نو پیل کې د کرکټ لوبا ګټما نړۍ کبر اورم ته پرې دې هم کنه ورو ورو والک ته مرکه کې خو چې زه د غزینه جک شم تراشل ته مرکه وک کومه کنه چې کې خوراشه کې نه زه بجک شم جک شم ته پرې دې چې دوی سره زه خراغلاست کوم دوی بادلو مودود تل راغلی دی او کورونا راغلی و دوی بیخي په کور کې بندي کړو زه خو په لوبغاړ نه په لوبغالي کې ګورم او نه په لوبډله کې خبرې بیخي مورکو په قرنټین کې کوټه نه چاله بیخي نه راوته ډوډۍ مرته ټک ټک کېدل دروازې ته پېښې دروازې دن نه ورسېدل ته صبر زه دوی سره یو څو خبرې وکم نه تا نه خو مې چیلنج وګټه چیلنج وګټه چیلنج لګو رښتیا دوستانو لوب مغي وګټل او په سبم له خیره زور تا اخله منو څنګه کې او که پیسې وسره نه دا وتا کوم غواړي زه پیګم په سبب پیخرو او پیل کې به جناب اشرف سیف سره خبري وکړو. اشرف سیف خره اغلاس په خیر مننه خوشاله اوسې عزت مون اوسې تاسو خیر ستې کراځي دا خیر اوسې مننه چیرته ورکه کی ماړه بیخي دا کورونا سره ورکه ورکه لکه چې کور کې دي ځان بندي کړه ډیر خو به ډارېږي نه نه کورونا نه ډارېږم موږ خپل تمرین کوو هر وخت موږ د شپې م کوو د ورځې م کوو ګرځو را ګرځو کورونا چې دې جدی منولې ده خو کوشش مې کړې د خپل تمرین کوو خپل ځان ته خپل ماحول درو
خاتل ظاهر خان ته څنګه جوړی په خیر الحمدلله تاسو څنګه یاست خیر تم لکه کورونا سره بیخی ورک شوی نه کورونا سره خو نه ورک او بس دسی اوسې خوونې هغه کړی وې د حکومت لخوا نه کومې خوونې موږ ته سوي په هغه باندې تلو نور خپل تمرینات موږ څنګه لوبې م نشته بیخي موږ لوبې نه ګورو ناسیا جام شته نه نړیوال جام شته نه سیریزونه شته چیرته استې نږدې وخت کې به نړیوال لوبې موسي انشاءالله یو دوه میاشتې کې د نړیوال کپ خو دی راوړي که نه موږ ته پرې زه یې راوړم خوشاله کولی شي خپل وطنوال نه شم خوشاله کولی سمه ده بس ته کوشش وکړه اشرف لالا زه خبرې نه خبر شوم چا ویلی چې د مینتوب ډېره سخته دوره دې تېره کړې ده او اوس کرکټ ته راوتی دا خبره به رښتیا وي که دروغ به وي دا چا درته ویلي دا چا درته ویلي والله بس زه خبر شوی یم دا کس به درته نه ښیم چې بیا هغه به خپله مهم ځکه به یې درته ویلي نه ویلې د ده دا موافقت راز چې ده که نه دا چې دومره موافقه شوی دا یې د مینتوب راز ده وایي پوښتنه ته وکړي ډېره سخته دوره تېره کړې ده چې اوس ماشاءالله اوس دومره ځلېدلی داسې زړه نه لګیا دا رښتیا دي مین شوی او کنه پچا باندې کرکټ باندې د کرکټ نه غیر پچا مې وځلې دا خبره صحیح ده موږ اول کمینه چې دا ټول کرکټ ده ها وعده دې کړې کنه زمونږ دمر قسمت سوي وعده دې نه دې کړې د سو کال یې زره اختیار کړې د رښتیا و نو زه درو خو څنګه وایم دا سو کال زه چې یم تقریبا شپږ ویشت کلو یم شپږ ویشت کلو خیر سره واده به کوم راتلونکي ته څه پلانونه لري کرکټ څه وخت شروع کیږي بیخي دا ټول خلک د کرونا د لاسه ورته تږي تږي ناز دي وږي وتږي چې تاسې ورته تږي یاست موږ به څومره ورته تږي یو دا سوچ خپله وکړه خو بیا هم کرکټ چې دی لکه دا کرونا چې راغله همدا وخت ودو اقتصادی واده دی وستا ظاهر خان ادارات یې رښتیا مبارک دي شوی پی ایس ایل کې اخیستل شوی د کویټیل لوبډلې لخوا نو څنګه ما معرفي کړو دا ما معرفي کړو دا نه خسته کې خو ډېر ورته نیولې دا خو ته زیاته بس ویزې د انتظار یو یو څو سره درې سره ورځې په ویزې کې سره نه وخت سون سره ویزه راځي په زو دي خیر او دا وی وی ظاهر خان الله رښتیا وای ما معرفي نکړلې چیرته پی ایس ایل تمام معرفي نکړلې ته چا اخیستلې ته مولا کې دا ډوډۍ تر ماره فیکه ته څنګه ښه نه پټې خو دې تا کړه ماره فینه کړو کنه زار خان الله اوس په خیرات کې جز غواړي نو نه خیرات خو خیرات زار اختیا کدل ته ولې دی سر ما مخ کې میچ دلته وک تاسو بلی دري کنه میچونی ولو په یو پسم شرط وه چار چاو غټه بس مقابل لوري به وس ما سره څوک شرط وي نه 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 اوس ما سره څوک شرط وس نه پېږم نه غټل پس خو مې غټل چرګړم پس کې راځنه چرګړم راواز از راځم پس سره نه نه پس سره پس سره سوګي وګټي چې سوګي وګټي کنه مقابل ټیم سوګي چې بیلیا به ورته پساخ یو بنډار به جوړو دا راتوی چې د نړیوالو لوبډلو کې کوم لوبډله ډیره خوخي یو کوم لوبډلې سره غواړي چې افغانستان لوبي کې یو تپ اغه لوب نه خوند واخلي په نړیوالو لوب کې چې ارمان مې دی چې خوند راکړي چې د پاکستان خلاف او د هندوستان خلاف د دې دواړو کې چې هر ټیم چې هغه نه لوب وکړم هغه به لوب موږ وګټو نو فکر کوم هغه به زما لپاره ډېر یادګاري لوب وي او دا هغه د نړیوالو لوبغاړو کې د کم لوبغاړو ډېر بدیږي بدی سي دا والا زه خپل د منفي سوچ نه لرم ټول لوبغاړي مخې سي کې په خې حساب باندې او څوک چې بد دي تازه کمینه کوم ټول مې پدې سي آفرین ګورې دوستانو شرفالدین اشرف وای چې زما څوک بد نه شي واقعا افغانان چې دي د مینې خلک دي او خلکو سره مینه کوي خدا چې نړۍ په کوم نوم پیژني هغه به نړیوالو ته پرېږدوي ان شاء الله همدا تلان دي چې اوس مهال افغانستان په یو خونو یاد کړی دی او په نړۍ کې بیرق زموږ ځلولی دی نو دا راته وایي چې بدیږي دی نه خیر کم لوبغاړی ډېر خوښیږي او لوبه د کم لوبغاړي نه ډېر خوند اخلي د کم لوبغاړي د لوبې د حقیقت خبره چې زما د خوښې لوبغاړی چې دی هغه نبی ساخیل دی په نړیوالو لوبو کې دم ځکه دا غلوبه دا غ انسانيت د ما ډیر
لیواله مزه وسنه د ډیر وخت نه د ماشومتوب نه چې دا غلوب یا هغه سره کوم لوبغاړه د بل منګه د پاره ډیر د افتخار ځای ده چې د سی لوبغاړه موږ سره په افغانستان کې شتون لري او موږ سره دی په ټیم کې لکه نبی راشد دا د سی یو خلک دي چې هغه د افغانستان لپاره ډیر سر راوړي دي نو خپل لوبغاړه موږ تل دا خود د افغانستان لوبډله کې دی ان شاء الله ټول لوبغاړي خوخیږي خو دا راته یو بهرنی لوبغاړو کې د کوم لوبغاړو په بارني لوبغاړو کې می اوس پاکستانی لوبغاړو نوم انخلي شاید خلاف می شاید فریدی نرختیا اغه درته لن در کو چی اغه نه پاکستانی لوبغاړو نه ما نړې لوبم ته ګټه او طرفدار می والا لوبم نه ګټه مند ضرور خونه ده چې وس لو خطا چې دوړم کړو اندی وال دیم دی لوب دیم نه والا او پسم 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 ته لاړ سره وای دغه دی یو کسو کنه په هر ځای کې ډیر تیز تیز کیږي دغه دی یو ډیر کسو ډیر تیز تیز بکی د غزنی کې کنه ډیر زیات وګای سوال نو یو څوک آسان په ډوډۍ باندې ناسول نو د شیشه کې غور کړی ماما دا پیاز هم سره ډیر خوند کوي دې برځي کې ټوپونه وای ځاغه خو سونه ولته لا به یو بل کسو کنه هغه به برګر نه خوړل به برګر چې خوړل پیښلې به چاته پښتنه کړو برګر دې خوړل وو اخر کې چې دا کاغذ خون کوي دا تر اته وی چې ستاکم لوبغاړي به دیږي ځینی لوبغاړي وای چې زمونږه هغه ډیر بد شي دا عمران طاهر وای ډیر منډي وای چې کله وای وکټه واخلې وای ګراوند نه موزي یا ته په هوادونو ګرځي ولایتونو باندې صدر اختیار کنه وسو موده مخ کې دلته افغانستان کې د عمران طاهر جوړ شوی و کراغله نه پویګم پدې سره کونو منډې وهلې نه عمران طاهر راولو له خیر سره هم دسه پدې سالنګ تور خيزه و به دې پکې خيزه منډې دا و غرور کم لو بغاړې دې بدی یاره سه ګروند نه یې چې سره میچ یوم خنره باندې لګیږي او چې کله ګروند نه باندې سه بیا ټول باندې خلګیږي نه ډیر دې چې خوخیږي کم دی بدی چې دي یوم هم بد نه یې چې ګروند نه ټول باندې بد لګیږي کله میچ ور سره ګروند نه باندې ټول باندې بد خاطر لري دې ټینګ نه دی بیٹنگ نه کله نه دا بعد خاطر د سوس مشرب چکنه سو وانه فز باندې راته خدار ته وی دا چین امن ولې درته وی زیاتره خلک فکر کوي دا چین نه سره دا چین نه چین دا چین دا چین نه راغلی دي نه ته د چین نه راغلی چین نه راغلی دا چین نه راغلی دي دوی چې دي د چین نه ماډل دي دوی ډیر درې نه پته نه لګي هر وخت بدلیږي را بدلیږي او دې دي چې انټیک شیان دي یو خدا چین چې مونږ ګورو هر شی چې راويسته ده تر اوسه بدل راختل یو دا کورونا نه پويګم د کم زین کړه دوی چې دا بال کې دلته چل ول کی کله په یو خواته او کله په بل خواته ځکه چې نه نو واست دا لیدونکو تسم دا ځان معرفي کې دا چې نه منم دا آیا ته دي چینی چې تاته نه دي چین نه مله الحمدلله الحمدلله دې ګران افغانستان یم خو دې کې ستاسو دا چینمن بس نړیوال ستا باندې یو خلک بریکر یې کنه په خلاصه چي او یو چپایلا چپلا سوال هغه چپلا سچ نو دې بیا نړیوالو چینمن غور کړی دا دې له وجې نه دا چینمن مشوره سوی دا خاطر سن عمر کې دوستانو اشرف صاحب وي زب مرته یو عمر کوم رختیا تاسو چې کله ځان ته وسې د سیا کله چې استراحت د کلیک مشور ده هوټل کې وسی دې ته چی شي وې زه د کلیک مشور ده په چاینو چاینو او ته ورته چی شي وې زه د په کندوز کې په کلی مشور ده په چی شي هغه به په نسګه هغه په نسګه نه کوي نه هغه په کلی کې مشور ده نو او دا چې دا وس مخ په ټوله مځ کې دا کوم مشور ده په کلی کې ها دا په چی شي مشور ده هغه به ته پختنه وکړي ها هغه دې تاسو دواړو نه پښتنه کو غاپو شپ کې کچیر ته مثلا ستاسو کوچ کنه نړیواله لوبې په دې لوب کې دا یو اننګس خلاص شي او وقفه راځي دی وقفي ټایم کې یو خسته مینواله او خپل جلی الته د ګراوند نه بیرونو لاړه د تا ته غکه یو خو درته کوج غکه ته کم یو ته ورزي تا ما در ډیر فعال دي ته ډیر تیز موږ دومره سوچ فکر نه لګیدل د تاسو ده دا لږ جواب دا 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 اوس تا پختنه وکړه موږ دومره لوب وکړ لوسه پوری چا غک نه ده کړه سو ولې د چانه ته بم دا سوچ کې شو درې غدی ته بم دا حالي نه تر اوسه کم خسته مینواله یا مینوال در باندې غک نه ده کړه چې دل تراش نه غو خینه کیږي موږ ټول کله چې ته لوبه کوي او تا یعنی دومره خلک درته ناسي او ټول افغانان تا ته په امیدي فکر نه کوم چې یو لوبغاړی دی هم دومره سوچ فکر یا د خپل لوبي نه واوري ځکه چې هغه ټول
لږ سوچ فکر د تا واوړي نو ته کولی شي تا نه ډېر غلطیانې وشي. بالکل د شهزاد لالا ما یوه ویډیو ولیدله چې په بونډرۍ کې ولاړ دی خدا دا مشهور دی نز کلی کې مشهور نه ماټ ول عمر دغلط تیر شو کله میننګرار کې دی او کنه ته چیرته مشهور زم کلی کې مشهور دی واخه نه راتمن تم چیرته مشهور دی چیرته باندې په کلی کې مشهور دی په کلی کې پچ زم مجبور میرویس اشرف صاحب ته ورشم يم دا په کلی کې پچ شي مشهور دی ښا رختیا دا وی چې کله بم لوب کې وګورو کله لوب لری له خیره دا کرونا دی خو دی ورکی وس خو را روانه شپږیزه ده له خیره دا یو میاش بعد دا یو دغه نه بعد چې بیا دی لیستې مسابقې دغه نه پاکستان سره سیریز ده نو تقریبا یو میاش بعد د مونږ ډیر مسابقې راځي ان شاء الله مسلسل دی نو له خیر سره د تارمان په پروسه سی اخر کې به ټي وي باندې او چې دا سمه ډيري لوبي سوي اوس یو د نه ټي وي به په دې باندې او چې وې دا ولي و بایل لکنه زه خیر د مونږ ژوند غټ دي کوم مسابقه و و بایلو کله چې لوبه سخت حالت تر لاړ شي مثلا شل منډي پاتې یو اور کې تاسو په چا حساب و چې شل منډي بعد سوق ملي ټیم کې وکی چې غلوب وګټي نہ دے ٹینس بال میں جی اڑ بال نہ پنڑی وال اگے کے در تے نڑی وال لوب یو رزنی لوبا 20 لوبا 20 کی زہ اسیم رات کی نڑی وال جام شل اوری زہ دے زک دا 20 کی دمنگ لوبغاڑی ډیر داسې دی چا کولای شي چې اور کی شل منډي و کی یعنی ته پار چا باندې حساب ولای شي زکه زمون سره دی شل اوری ز لوبغاڑی ډیر خدی زکه کله اوپنر نه ونی سي سل فیصد پچا مطمئن مثلا یو اور پاتې دی او شل منډي پاتې مونږ خو چې لیدل هر وخت مونږ خو چې لیدل هر وخت نبی راځي نبی نه علاوه بل څوک داسې شته نبی دے نجیب دے کولای سی پسر کی په اخیری وخت حالت کی شفیق وو هغه کولای سوال همدسی گلبدین دے هغه کولای شي چې په اخیری حالت کی بل کوم بیٹسمین چې سټ ولاړ هغه کولای شي او کا په سر کی گربزی شہزاد حضرت هغه کولای شي نو مطلب دسی دے چې ته امید پاره باندې ساتل شي او تا مخ کې دا خبره وکړه چې غواړم چې مثلا مونږ یو لوب هند سره ولرو په داسې حال کې چې د راتلون کې نړیوال جام کې مونږ هند سره په گروپ کې او یو لوب اتمن ور سره لرو نو ته څه فکر کوې چې هند سره به څنګه لوب وو هند واقعا چې ښه ټیم دی خو مونږ باندې به دغه نه فشار کم وي ځکه که مونږ چېرته هغه لوبه بایلو مونږ باندې به دومره فرق نه لري خو که ګټو هغو دپاره ډېر هغوی نو د دې سوچ او فکر باندې یو نه دوه کله چا نه چې لوبه وبایلو که نه ته پې ډېر خفه کېږي یا وا تا جړه درځي زه رښتیا ولا د لوبي کار د زړه خو دومره چاته نه ورځي پوه شوې صرف تا ته ووایم خو د سړی پریشانه کېږي ډېر زیات خفه کېږي په خپګان دی کرکټ دسې داسې ډېر وخت نه وي ځکه چې ته به نورو لوبو ته بیا سوچ کوې که ته د یوه لوبه باندې دومره خفه شې بیا به نور لوبې هم درنه پاتې بالکل هماغه شپه خپګان لږ نه پس بیا نور سوچ کوې مینهوالو ته څه وینا لري ټول عمر مو ورته لوبې ګټلي یا کله چې وبایلې دا له بده مرغه ځینې بدې ردې وایي هغوی ته څه وینا که لري یاره مینهوال بس داسې داسې مونږ که موږ هم ټي وي ته ناست یو نو موږ هم داسې تبصره کوو کله موږ چا میز موږ تبصره کوو چې یاره باید داسې وایي دا داسې وایي خو داسې داسې لوبغاړي خپل هم پوهېږي چې یاره موږ څه کړي خو هغه بیا په ګراونډ کې داسې داسې کله کله داسې تا سره بخت یاري نه کوي نه کوي نو مینهوال هم بس په خپل ځای باندې صحیح دی خو بس داسې داسې کنځاوي دي نه کوي بس پریشانه کېږو موږ هم دغومره سمره دی کې دی نه زیات موږ پریشانه یو نور به موږ کوشش کوو چې لوبې وګټو په نړیوال کرکټ کې دلوی هیله وي لوی له دا داسې یو خو د نړیوال جام وکړو او بل داسې دا ورسره آی پی ایل وکړو د مخ خپله دغه ده غټ ارمان داسې یو آی پی ایل وکړو او نړیوال جام غواړي پیسې وګټي پیسې نه دي خو هغه یو داسې لیګ داسې دنیا یې ګوري یو ښه لیګ ده ځکه دنیا نمبر ون لیګ هم ده ته خو آی پی ایل کې اخیستی وې پنجاب سره وي چا سره راجستان سره بیا خوښ شوم بیا خوښ شوې کنه رښتیا هغه کې بیا پیسې درکړي کنه بس خو گزارې وکړه سو روپۍ درکړي بس
د پیسو پختنه وچانه ونی څخه ده ښه نه مونږ خو یې در نه اخلو اختر نه دی چې اختر یې راکړي پیسې څه داسې زه بس دومره وی چې ښه وکار ښه تا څه ویلي په بالنګ کې مثلا که شل سکور پاتې په راشد جان که زوبل وي خدای ناخواسته په کوم بالر باندې حساب کولی یاره په خیرې ورکې زما په خیال سره سپینر ته به دومره ضرورت نه وي ځکه څومره فاس بالران دي باید فاس بالر باندې زموږ چې څومره فاس بالر دی یو راشد ده هغه کولی شي ځکه هغه نن سبا دنیا نمبر ون بالر ده عموما چې د کرکټ کې دا هغه سوی ده چې په خیرې اور کې که یو اور دوه اور پاتې سپینران ډېر کم بچ کیږي نو په دې اورو کې باید فاس بالر وي ښه تا چا سره مینه کړې ما چا سره مخکړ ځان سره مینه کړې نه رښتیا ځان مینه وسی کرکټ ته راغلم غپ مله غو رښتیا څه درته وایم غنه نه چی شي باندې مشوره و تاسو دا یو څه پټ پټ شفر وایې تاسو نه خې لا مونږ په یو مینه والو کې نو مینه یو نه په یو سوال کې پوښتنه مونږ مجبور ما ته یو برنامه د کلی تلاټ شو بس یو سر چوکو چې څنګه چلل چې دی سلا قبول لري ال ته پچی شي باندې مشوره دي سترګونه د ښکاری مې شوې زکه خبر البته پتا ما یې نو ستاسو په کلی کې او پوهیږم ته کېدی شي زما ځکه موږ د کلي او چا درته ویلي پتا ما یې نو تا ته بچا ویلي ما زه په کرکټ ما یې نو زمون کلی کې په کرکټ او رختیا راشد خان هم زمون لخوا دی کنه ځکه ما ان وی پی بیا صحیح ده او مغز ته وایم مغز وا مخ واده کړی ده سو کال دی د واده نه کی واده می ته کال وایم بنه کی زوی د لری کلو هم نه کوم ها زوی لری کلو اوس راځي نه زهر خان الله هغه ده په دنیا کې د کرکټ لو منوي بل کوم ورزش تر دې ډیر علاقه و چې مخته پکې لاړ شي یعنی کوم کې کولای شي چې مخته لاړ شي چی ورته وایا ما پچی دې سوي نسی کله کې چې ته کوم شور خوش خسته نه نه هغه دا هغه ویل هغه دا تاسو دې ا دې کله کې چې شلار یا کوم نوم نه مونږ نه پټول شي دا کنه پټه پټه خبره ډېر شي کرکټ منه کوله د څه موږ تاسو خو معلوم دی موږ تاسو کورنۍ اول خو دې کرکټ ډېر مشکله پرې دي بیا عموما زموږ دا پکتیکا خاصې ده هغوی هغه وخت کې کرکټ ډېر کم وو پوه شوې نو دې وجه نه چې کرکټ منه کوله خام خام یو چېرته یو کاروبار مبارک او کور ته مو سو ریس کاټو نه ورزش مې درته ویل ورزش مې کوله ورزش بل ورزش مې کوله هغه کوم لوبه ها کلی کې به دې کوله خلی کوم موږ خوشاله کاولو خوشاله یا یو خپل چې دیږي باندې چې خي زکی وي څنګه چا چا پکړې وې کنه کتا چا پکول ولا نو بس دې مو چا پکول مو چا پکول او بل هغه ته راځي مړه کې چې تاسو دوه اړدل ته وکي دلته به په دې په دې ګیم کې بم لیاقت دغه سر سو کې درې نه پر نور راځي قسم ما ده مننه فری فایر څه کېږي د هېډ مطابق کېږي تم ګزر حسین په دې راوي ما خو به خراب خراب کې تاسو مګه ځان لګاړي نو نه دا د کلی راز سره ده د کلی راز سره ده ما باندې بس وډار کړه ما پنه کې یو شیر خو مونته وي ځه ګر رقم شیری د زړل درد دی وکړه د زړه ما ټول مې وسندر نه ځکی به خې وکړه د زړه د سره وي ما نه سندر ځکی ما سندر نه ځکی او مې زین کې پاتې کی شیر والا شیر میم جالب قصه وای خې جالب نو به وګټي د ذهن کې بریت منی او شیر چشت تیری یا کرکټ لو برا وړه ولا وګورې دا کرکټ لو بغټه ما زت امدا زمزم نړیوال جام برا وړه ما کسه نه او دا غسه ته یو شیر دی موږ د دې شیر ته دا غخ کړی موسنګ شوقی دین کړه نو ما شوقی نه دا کړه ما شوقی نه دا کړه سا سم د ما شوقی نه دا کوله واده بده نه کوله ما شیر ته شیر وای زما شیر 1500 دفعه کړی دا چیرته 1500 دفعه می کړی 1500 دفعه می کړی 1500 دفعه کې ناکام شوم تا چ سو دفعه
فرمان کس کر شیرم په دیوالو ختم بهتر اخوای شو ما اوف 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 وای چوی اوف نو خنو خو خنو خو هغه د پزدا نه دی یو شیر غوس را نه یو نه نه جالب خی جالب خاطره به وای خپل یو سی یو شیر ذهن کې جوړ کړ خپل شیر خپل شیر جالب خاطره جالب خاطره به توي یو شیخ به توي کې خلاص دې څه خونه کې یو جالب خاطره جالب خاطره موږ سره پوره کتاب ده ته یو د هر لمحه یو جالب خاطره ای و زاده چا چاینو سره د موږ تنس بال لو به میچ موږ چیلنج وو او چکه نشو والے د نسبه والے نه ویل چې مشوګی زنه سی ورغه د مغه ډګړ شپګی زپی ول کې دي او ستاسو په ټیم کې دا عاجز کسوک دی شوخ کسوک دی رښتیا ویل عاجز چې دی ظاهر خان دی دا عاجز دا عاجز دا عاجز چې تاسو د سیدی نو شو بسنګ دی خدای دې زین ساته او شو خې سوګ دی زه شو خو مونږ یمین احمد زای یمین احمد یا خو عاجز دی دا هر سره کې برعکس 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 او تاسو څنګه شو شیر دی شیر می راواړه وای ها ته وی کنه ته خسته غوندی وی نه خوړه کې دی خونو خونو خو پکې وی خوندور کی نه وای کله وژاړم په سوچ کې غریبی ته وا کله وژاړم سوچ ته په غریبی کې غریبی ته کله وخاندم چې خیر دی وخت به تیر شي وا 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 دا سره لیکل دا ما شاعر و شاعر هغه ما غترنوم چې تاسو ته خو وخت غواړو هله د خپه شوی نه یاست مننه خوشاله اوسه بس الله دې وکړي چې تاسو م خوشاله اوسه تل آباد اوسه او یدوال ته ټول لیدونکو ته خو وخت تاسو دعا او نه هله چې موږ هر وخت یاد کړی ان شاء الله ان شاء الله دوستانو راتلونکو نړیوال جام کې بلو به ګټو نو دوی دواړو ته خو وخت غواړو دازه کنه سکه موږ لار سره لیدونکو هله د خبرونه لیدلی او تر پای شي بوم خو خشوي وي همدارنګ دې سړی خو موږ سم پرې نه خو دي چې خبرونه سم کړي وو او سو پښتنې کړي خبرونه پام دغه باندې جالب دا ورو نه خبرونه واکه لیدونکو تاسو کومنت کې دی مونږ ته چې آیا دا سره خبرونه کینو روسی مون وزوري کنه که غواړی چې دا مونږ وزوري نو سعید مونږ به پریدو او کنه دا بیخی مونږ بندي کو چې نور بیخی نه پریدو چې د سیزنو کې مونږ چې خبرونه کوو یا دا راشي بس نو خو وخت تاسو ته غواړی مونږ چینل سبسکرایب کړئ خپل هغه وینا هغه نظر چلری مونږ ته کمنټ کړئ لاندې د یوټیوب چینل کې کمنټ مونږ پرې دی بس خو وخت درته کې برنامه پته مو شي او مونږ چینل ویډیوګان سره شیر کړئ زمونږ چینل سبسکرایب او د زنګ بټنه کلیکاږئ. لکه کولی ویډیوګان څخه خوان واخلئ.